د داعش د جنوب آسیا او لری ختیځ مشر له دوو مهمو کسانو سره په افغانستان کې نیول سوی. دا چې دا نیونه څه پیغام لري او داعش په افغانستان کې څومره یو لوی ګواښ دی او دا څنګه داعش په دومره لوی ګواښ باندې بدل شو، نن په دې خپرونه کې بحث باندې کوو. سلامونه او نیک هیلې قدرمن لیدونکو، زه عصمت ترکه یم او په دې خپرونه کې ښاغلی حاجي عبدالرحیم ګردیزی د لوی پکتیا د قومونو استازی او سیاسي فعال راسره مېلمه دی او له ګردیزی صاحب سره په دې اړوند باندې بحث کوو. ګردیزی صاحب، تاسو ته تاسو لومړی ښه راغلاست وایي، که چیرته د لومړۍ پوښتنې په توګه درنه وپوښتم، د داعش د دومره مهمو مشرانو نیونه په افغانستان کې، هغه هم بیا د مرکز په زون کې، څه پیغام درلودلی چې له دې وړاندې په کندهار کې یا د افغانستان په جنوب کې د داعش د افغانستان څانګې مسؤول نیول سوی و، همدارنګه ممکن نور د داعش مشرانو په افغانستان کې حضور ولري؟ یعنی د دې مشرانو حضور او د دومره لویو کسانو نیونه څه پیغام درلودلی شي؟ مننه. سلام د تاسې کارکونه ته، د افغانستان ملت ته سلامونه. نکیلی تاسې ته کوم، نو تاسې شاید قضیه استی دا یو پروژه ده. پروژه اول هراق کې شام مزنه دا شی جوړ سو، دا داعش پیدا سو. داعش اول ویل دغه دوه ملکه زه تی پوشش قرار کوم، نور دغه پیشرفت نه کوم. کوم وخت دا جنگ شروع سو دا بین المللی سو، بین المللی سو. نن امریکا دی د طالب د ورته جوړ کړ، طالب د ضد نه دغه اکمالات کې جوړې کړ، لکه طالب ضعیف سی، طالب ضعیف سی دغه حاکم سی. نن ورځ دغه بالا دا مشکل هم در چار د امریکا سو، هم در چار د افغانستان سو. های د یو داعش راځي په افغانستان کې، دلته نفوذ پیدا کی، زموږ مشران ډېر غږ یې وکړو. تاسې به اورېدلي ډېر رسانیو کې غږ کول وای، په کنړ کې داعش شته، د افغانستان چا ورسره نه منل، نسته. نن هغه داعش په کابل کې ونیول سو، په هلمند کې ونیول سو، نن هغه دوه غټ مشران یې ونیول سو. نور موږ غواړو دا نور هم دغه پروژه غټوي، د دغه نه جلاوګیري په عمل راسي. که دا جلاوګیري ونیسي، خدای نخواسته، دا سبب هر کې پیدا کیږي، د دغه لاس طرفۍ قطع سي. دا څوک لاس ورسره لري، تر کابله پر رسیږي، دلته سرمایه ګذاري ورباندې کیږي، د دغه ریشه پیدا سي، د دغه ریشه قطع سي. څه پیغام لري د دومره مهمو کسانو نیول کېدل په افغانستان کې، حضور په افغانستان کې؟ یعنی دا نه معنی دا نه یعنی دا معنی چې داعش دومره یو لوی ګواښ ته په افغانستان کې او دومره په پراخ کچه حضور لري، او حتی طالبان او حکومت دواړه د داعش پر وړاندې جنګېږي، لا هم دوی هغه مبارزې نتیجه او پایله نه ده ورکړې؟ یو د دغه چا یو شی باندې سرمایه ګذاری کوي، هغه ډېر وسیع سرمایه ګذاری کوي، که یو صبر نه شروع کوي تر سر باندې رسي، دا باندې ډېر غټ سرمایه ګذاري سوی ده. ګوښ ده په افغانستان کې، طالب ته مشکل ده، دولت ته مشکل ده. موږ تر یو واحد نیسي، دا د موږ مشران د دولت یو واحد سو، بیا دا خپلې ورکېږي. که واحد ورته نه سو، دا نور هم په افغانستان کې نور هم د مشکلات به ډېر کړي. افغانستان حکومت به ډېر تدیدو باندې دغو به تدید کړي. موږ بیا هم د دواړه مشران اوس خدای مهربان ده جوړ سو، جوړمات کې روان دي. د وزارت د تقسیم نه کړي، هغه کرما دغه ځوانان د حتلان دغه خلک دزګیر کړي، هغوی ته ښه تقدیرنامې ورکړي، ښه تشویق کړي. آفرین تاسې حتل ته، نن یو دوه دانې مشران د داعش تاسې دولت په چنګال کې مې ورکړو. موږ هغوی د موږ لپاره یو اتلان دي، موږ هغوی ته غټ احترام لرو. د هغه تر څنګ تاسو په دې باوري یاست چې که چیرته په افغانستان کې د روان سیاسي کړکېچ حل شي او د سیاسي مشران سره جوړ شي، یعنی دا ستونزې به ترې حل شي، یعنی د داعش ګواښ به کم شي؟ بلکل. یو په که دا دواړه یو سي، د افغانستان څومره سیاسون دي، څومره مشران دي، دا به ورسره مشوره کړي، دواړه مشورې. داسې نه موږ حکومت تقسیم کړو، ته خپل سهم وساته، زه خپل سهم وساتم، ته بیا هم دغه ورانی راځي. نه، اوس تاسې یو واحد سئ، تر د داعش مخ هم ونیول سي، نو نور مخالفین هم مخ ونیول سي، د خارجي مداخلې دم کم سي. نو د دوی ترمنځ خو یو ځل بیا ویل کېږي سیاسي هوکړه کېږي او
ممکن دولت یو ځل بیا تقسیم سي او د سام په اساس سره وویشل سي، یعنی دوه سره حکومت رامنځته کیږي. تر اوسه پورې لا دا وضاحت نشته چې یو سره حکومت وي، ځکه هغه راپورونه چې رسنیو ته رسېدلي دي یا هغه توافق لیکونه چې راوتلي دي ټول دا شاهدي ورکوي چې دوه سره حکومت به رامنځته کیږي. د دوه سره حکومت په موجودیت کې به بیا هم جګړه کمه سي او د داعش او د طالب ګواښ به کم سي. الله دې دا دموږ هغه نیروهان د حمیتي او پولیسان هغه خلک څومره شهیدان سي، خدای دې اول خدای دې شهادت دې قبول کړي. نو دواړه جانب ته موږ د خدای لپاره د روزه د میاشت لپاره سوال یو شی ډېر وبخې ځواب مې داس لپاره ورکړ. که دوغه بیا یو اتحاد نیسي لکه گذشته، تاسې ولې 15 کاله دوغه امتحان ورکو؟ په 15 کاله کې موږ څومره نیروهان د امنیتي شهیدان سو، څومره په ملک کې بدبختي سو. دا دواړه جانب ډېر امتحان په دا ملک کې ورکو، کوم موافقه کوم شید آبادی ملک را نخلو. موږ وایو که هغه حکومت کوي د دوه سر حکومت، بیا افغانستان هغه حالت ده. هر ورځ به انتحاري وي، هر ورځ به جنگ وي، هر ورځ داعش راځي. نور دوغه دواړه د هغه حکومت کې استفاده ورکې ګټې ده. افغانستان ملت لپاره هم ښه ده، افغانستان د شر نه هم خلاصیږي. نور د چار په دغه مشکل باندې موږ نه کیږو که دغه دواړه جانب روغه سپه ونه کړي، په یو عقیده نیسي، د افغانان د خپل زمان ووایي، دا ونه وایي د ما زمان خارج کړه، د افغانستان زمان نن موږ نه یو خبر، هم د تا زمان دي. لکه ته دعوا لرې د افغانستان زه پاچا یم، ولسمشر یم. ولسمشر صاحب ته کولی سي یو اتحاد جوړ کړي، کوم خاین په دغه ملک کې ده هغه اعدام ته ورسوه. ولې نه رسې؟ د امریکایي فشار در باندې ده، د کوم باداران دغه فشار در باندې ده زر جوړه مات کړي. تاسې د یو بل شی هم قضیه به شاهد هم یاستئ. خدای نخواسته، خدای نخواسته، زه دا نه غواړم. لکه دا په افغانستان کې لکه ډاکټر نجیب ته وویل راځه سوله وکړئ، تاسې جوړه وکړئ، هغه سوله یو سوله ته اماده سو. افغانستان کوم حالت ته لاړ؟ که باداران دغه باندې فشار راوړي لکه اوس یې راوړی ده، دواړه یې جوړه کړو، جوړه ته اماده کړو. اشرف غني دغه کو نه منم، څنګه دې ورسره ومنل؟ د تا باداران یې درسره مني. نور موږ غواړو یو اتحاد سي، یو افغانستان سي. تر د مخالفین موږ افغانستان نور تخریب نه کړي. حکومت خو ونه توانېدو چې داعش پر وړاندې دا ګواښ کم کړي، په داسې حال کې اوس چې دوی هغه مهم مشران نیسي، یعنی په دې معنی چې په افغانستان کې داعش په ډېره لوړه کچه باندې حضور لري. طالبانو هم د داعش پر وړاندې جګړه اعلان کړې ده، عملا جګړه کوي. دوی څومره په دې جګړه کې بریالي بولي تاسو؟ څو وخت مخکې په کونړ کې دوی خبر ورکړی وي چې موږ د ډېری د داعش پټنځایونه له منځه وړي دي. ستاسو په نظر دوی څومره د داعش پر وړاندې په دې مبارزه کې بریالي دي؟ هغوی که دعوا لري، هغوی یو اتحاد، یو ترکې طالبان دي، یو بزرګان لري، یو فیصلې ورباندې کوي. سل فیصلې هغوی نه کوي. هغوی کولی سي داعش د بینه بوځي، داعش ته وخت ورنه کړي، خپل منطقه کې ورباندې غالب سي. موږ افغانستان ته وایو که هغوی هم ورسره یو سي، سوله وکړي، موږ سره په یو ټغر کې کېږي، داعش اشی کولی نه سي په افغانستان کې. ناکام ځي په افغانستان کې، نور دغه رشد نه کوي. په ناکامۍ په ناکام به سي نور افغانستان کې، دا کامیابي نه سي. اوس حکومت او طالبان دواړه د داعش پر وړاندې جنګیږي، یعنې دا معنی که د حکومت په ساحه کې هم داعش ته مسؤول نه ده، امن نه ده، او حکومت یې پر وړاندې جنګیږي، او که طالب په ساحه کې هم ده. پس دا داعش چیرته ده؟ نو د چا په ساحه کې ده؟ او په دې برسیره چې دوی داعش په برخه کې دواړه سره یو اتحاد دي او یو نظر لري، په هغو برسیره هم دا داعش دومره پراخ کچ په افغانستان کې حضور لري. افغانستان کې کور اول پیدا کړو، په افغانستان کې دا لږ نفوس پیدا کړو، نفوس دا غټ په افغانستان کې، هر چیرې 15 کسه شپږ کسه جنګ شروع کړو، د دغه نه دا رشد پیدا کړو. موږ غواړو یو شی باندې دغه لار د خلاصونه ده، دغه څومره سیاسون د افغانستان دي، دا ورته یو اتحاد سي. دا څومره موږ بزرګان دي، مشران دي، اکمالات لري، حتما لري، حتما. څنګه نه کیږي؟ ولې نه کیږي؟ دا لپاره تر مخکې دغه دواړه خپل منځ کې جوړ نه وو، اوس دا دواړه جوړه ته حماده سو. سیاسي هوکړې پر اساس باندې سره جوړ شوي دي، سامي شرکت یې جوړ کړی، سامي حکومت دي، سیاسي شنونکو په خبره باندې. نو هغه بیا د دې ملک د دې هېواد دردونه دوا کولی شي؟ یو صدمونکې یو خبر ته ما اشاره ورکړو، لکه هغه قبلي معامله وي، بیا نه جوړېږي، بیا به د کور ورانېږي. که هغه خبره په نظر ونه نیسي، د خدای نه وویرېږي، یو اتفاق سي، یو اتحاد سي، نور یو پوکم د خدای نه داعش ورسېږي نه د بل.
د طالبانو د سولې وروسته به داعش برخلیک څه کیږي؟ کله چې طالبان راځي او په حکومت یا په راتلونکي دولت کې مدغم کیږي، داعش به بیا هم دومره پراخ کچه حضور لري او جګړې ته به دوام ورکوي؟ دا یو پروژه ده، دا پروژه ته که خپل اکمالات مکمل ورته ورسیږي، په اکمالات باندې مکمل جنگ کی افغانستان نورم خدای نخواسته که ورته یو اتحاد شي، به هیڅ هم دا وشنه کیږي، خپله یې ورکیږي د افغانستان نه، ولکه هیڅ چیرې هم دا تایش پاتې شي که موږ سره دا ورور یو جای شي، دا ناراضي ورونه، دا ملا صاحبان طالبان که موږ سره یو اتحاد شي، یو اتفاق شي افغانستان ملت سره، دا ونه وایي دا اشرف غني ده، دا عبدالله ده، دا دواړې بیخي په صحنه کې مه یې شمرې. ولې؟ که موږ سره یو اتحاد شي ملت سره، دا سیاسونه هم غواړم، سوله ورته دروازه خلاصه ده، راضي شي که نه؟ افغانستان موږ ته تاسې ورته مشترک کړو، راځئ لاس په لاس یو بل سره ورکو، تر دغه وران کور جوړه کړو. اوس خو هوکړه سوې ده، ویل کېږي چې طالبان ناجي له امریکایانو سره یې هوکړه کړې ده او طالب له افغان حکومت سره مذاکرات کوي. له هغه وروسته به داعش برخلیک څه کېږي؟ داعش به څه کېږي؟ یعنې پاتې کېږي، به جګړه به کوي، تر طالبانو په غټ ګواښ باندې بدلېږي، تر طالبانو به ډېر په قوت کې راپورته کېږي، که به څه کېږي؟ که به موږ یوې سولې ته په واقعي معنا رسېږو، که چېرته له سولې نه وروسته بیا له طالبانو سره له سولې نه وروسته بیا هم داعش جګړه کوي، نو د دې سولې معنا او ګټه څه ده؟ که امریکا سره یې لاسلیک وکړم طالبان، تاسې به لاسلیک نه خبر یاستئ، جنګونه نور هم ډېر شو. تاسې ولې د افغانانو سره جنګ کوي؟ هر ولایت کې شل کسه، په لغمان کې تاسې وګورئ څومره تلفات وسو، پکتیا کې پکتیا، افغانستان کې دومره جنگ روشتي کړی. موږ بیا هم د ملا صاحبان نه غواړو، راځئ سوله په واقعیت سوله وکړئ، د داعش هم ورک شي، ورکیږي خپله، که ته موږ سره په یو ټغر کې کینې ته هیڅ وخت داعش کولی نه شي په افغانستان کې، نو رشد وکړي داعش یا په یو ولسوالۍ کې یا دوه ولسوالۍ کې، که په یو اتحاد سو هغه ولسوالۍ نه هغوی ورکوو که نه؟ اوس خو په یو ولسوالۍ کې نه دي، ممکن یو وخت په یو ولسوالۍ کې ولو. اوس خو د داعش مهم مشران، یعنې د آسیا په کچه مشران یې په افغانستان کې، یعنې دا معنی چې اوس داعش د افغانستان د داعش لپاره یو مهم مرکز ده، او شاید په ډېره پراخه کچه حضور ولري، په کابل کې ډېرې مهمې حملې کوي. دا حملې د کوم ځای نه جوړېږي؟ تاسې پوهیږئ دا حمله که زه ورسره لاسونه لرم، بل ورسره لاسونه لري، دا افغانستان کابل ته په کوم دلیل ننوځي؟ یا بل چې د دوغه لاس ونیول شي، د دوغه څوک لاس لري په دغه کې؟ یو څو کسه اعدام شي، یو څو کسه نزع بندي کې، دا افغانستان خپله جوړېږي، داعش به څه کوي دلته راځي؟ طالب راسره یو لاس کېږي که نه؟ طالب راسره سوله وکړي، نور جنګ په افغانستان کې خلاصېږي، نور د څه شي جنګ راسره کېږي داعش؟ یعنی تاسې باوري یاستئ که طالبان ناسي جنگ خلاصېږي؟ بلکل. نو داعش به څه کېږي؟ داعش خو دومره پراخ کچه حضور لري همدا اوس په ټول افغانستان، یعنې د آسیا په کچه. یو وخت د داعش د مشر یو عکس خپر شوی و چې داسې ویل کېده چې دا په افغانستان کې دا عکس اخیستل ته ور، یعنې کېده چې احتمال لري موږ چې دغه وضعیت ګورو امکان لري داعش مشر او ډېر نور مهم مشران په افغانستان کې حضور ولري. دا نسته په افغانستان کې، په ټول افغانستان کې به داعش وي، په ټول افغانستان کې داعش به موجود لري. که زه په کور کې په یو اتفاق ورته سم، هغه نه په هېڅ ولایت د افغانستان کې هغه راته نه ټینګېږي. هر ګودار، هر جنګل، هر منطقه طالب ملا صاحبان ته معلوم ده که نه؟ په هر منطقه کې ملا صاحبان نفوس لري. که سوله موږ واقعیت ورسره وکړو، دولت هم دغسې وسیع نفوس لري، امنیت لرو، امنیت ملي په جای لرو، حتما ورنه کشف کېږي، سا یې تثبیت شي، پمبه ته باندې کېږي، ختمېږي خپله داعش. داعش د کوم ځای نه بیا پیدا کېږي سروي؟ همدا اوس طالبان داعش ته اجازه ورکوي؟ نه یې ورکوي. حکومت داعش ته اجازه ورکوي چې په خپله ساحه کې حضور ولري؟ نه یې ورکوي. نه یې ورکوي. خو په دې برسېره چې دواړه عملا له داعش سره په جګړه بوختي، په هغو برسېره داعش په افغانستان کې حضور لري، یعنې دا معنی د طالبانو په ساحه کې هم همدا اوس داعش ته په کونړ کې چې داعش حضور درلود خو د طالبانو په ساحو کې و، په کابل کې چې داعش مشران نیول کېږي دا معنی چې د حکومت په ساحو کې دي. نو دا که بیا دوی سره یو ځای هم شي، همدا اوس هم دوی د داعش پر وړاندې سره متحد دي، یعنې یو نظر لري. دا که په مختلفو جبهو کې جګړه کوي، ولې نظر او باور یې یو دی. دا که سره یو ځای کېږي او یو حکومت یو نظام رامنځته کوي، ممکن بیا هم داعش وکولی شي د دوی پر وړاندې وجنګېږي. دا د یو امریکا یو غټ پروژه ده. امریکا که دا پروژه خلاصه کړي، خلاصېږي. که داعش ته اکمالات ونه رسېږي، داعش د کوم ځای نه پیسې یا سلاح یا وسله د کوم ځای نه پیدا کیږي؟ آیا که موږ امریکا یا خارجي لاسونه قطع شي،
دایښ کوم نه دایښ خپل ورکی نن تاسو باور لري چې امریکایان به دا پروژه ختم کړي کبه راقوي کړي همدا اوس امریکایان په څه لګیږي تاسو په نظر باندې دایښ راقوي کوي او کیف افغانستان کې ختموي مخکې د طالب د دغه دغه پروژیم جوړ کړ د طالب لپاره جوړ کړ طالب ضعیف کی دو قربانی حاکم کی آغا بخمانانا پو بل شکل تغییری و خورن پا دارا پال تغییری و خورن داعش بلا ده هم ده افغانستان ده حکومت سو هم ده طالب لپاره جور سو که واسم امریکا ور سر کمک و نکی خارجان ور سر کمک و نکی داعش اخپلی ورکی گی تا سالا ورنه که واسلا ورنه که ده کم زینه پیدا کی گی نن ده تلویزون تا مونگ رزو که اکمالات نیوی یو شی نیوی نور د دغه جنگ د کوم ځای نه شروع کیږي تاسو باور لرئ چې امریکایان به دې ته وسله ورنه کړي اکمال به نه کړي یعنې ستاسو په نظر باندې چې دا د امریکایانو یوه پروژه ده نو امریکایانو چې داسې یوه پروژه ډیزاین کړې ده او دردې حدې را رسول ده نو همداسې به یې پرېږدي که به دوام پسې ورکړي لکه طالبانو صاحبانو سره یې تاسې ولید امریکا سوله ورسره وکړو لاستیک یې ورسره وکړو هسې هغه سره یې ملاستیک کیږي بله ورځ به ګوره هم راځي بیا څه وخت کوي دا به نو بیا شل کاله یو په دغه پروژه ختم کړي هغه پروژه هم ختمي ان دام پروژه ده دام پروژه نور څه پروژه نه ده نور څه شي ده تاسو مولې ولا افغانستان حکومت نه ده موږ سوله ورسره نه کوو دلته رئیس جمهور ما نستا ولا اسما شر نستا په افغانستان کې اشرف غنی نور څوک ده سوله ورسره نه کیږي نور چا سره سوله کی امریکا دام یو پروژه ده موږ غواړو دا نور پروژه ته نور بس کی د افغانستان ملت هر ورځ جنگي خو دا به ممکن د طالبان نو سره شل کاله وروسته هوکړه وکړه که داعش سره شل کاله هوکړه کوي یعنې دا معنا چې موږ تاسې به سپینګیر یو هغه وخت بیا تر هغه وخته پورې به موږ تاسې جګړه زغمو او دلته به جګړه روانه وي همداسې ده اتمن دغه شی ده که تر دغه پروژه که امریکا کولی سي دا پروژه آخر ته مورسي امریکا کولی سي دا وسي کړي امریکا کولی سي دا ناکامه کړي داعش مخکې کاله وکړه نن داعش هم طالبان سره وړه امریکا راوړ په افغانستان کې تاسې ونه لید سالا یې په تیاره کې ورته کته چورله کې ورته کته ونه اچول دا چا واچول امریکا ټول دنیا ورته امریکا واچول یوه بله مهمه خبره طالبان ویلي چې امریکا او د هغوی ټولو متحدینو ته یې په افغانستان کې ماتې ورکړه دوی ولې د امریکا دا یو کوچنۍ پروژه نسي ختمولی چې هغه تاسو ویلي چې داعش ده طالبان ملا صاحبان دا غواړي طالبان دا شی غواړي یو پرې د موږ پروژه خلاصي بیا هم امریکا دا ترتکی ختمې کړه خپلې ختمېږي که موږ زه د افغانستان حکومت سره دا یو واحد سي سوله راسي په واقعیت سوله راسي نه د دروغ سوله که په واقعیت سوله په افغانستان کې راسي پروژه خپلې ختمېږي موږ بیا طالبانو ته وایو ملا صاحبانو ته دغه جاینقه کوم راسئ سوله افغاني سوله درسره وکړو نه امریکایي سوله افغانستان د مختصر خپل کور ده نه د امریکا کور نه د روسیا کور نه د پنجاب کور همدا هوکړه چې په قطر کې له سوې ده یعنې دا همدا اوس د طالبانو دریځ چې له افغان حکومت سره خبرې نه کوي او عملاً یې جګړه تیزه کړې ده تاسو د لغمان د تلفاتو یادونه وکړه ولې له امریکا سره یې هوکړه کړې او وربندې کړې یعنې دغه دریځ د طالبانو کولی شي افغانستان ته یوه سوله راوړي بلکل نن تاسې ګوره څه حالت جوړ کړی په افغانستان کې کور په کور جنگ په هر ولسوالۍ کې جنگ په هر ولایت کې جنگ که جنگ دغه کولی سي جنگ پای ته مورسي که اکمالات ورته ونه رسېږي دغه داعش ده داعش د کوم ځای نه ما سره جنگ کي اکمالات ورته رسېږي هغې د عراق نه پورته کړه ټول بین المللي کو د دې کوم ځای نه جک کو د شام د هرات نه مزه د جک سو نو ټول بین الملل باندې ځان او پیژندل داعش لکه د ملا صاحبان اول وخت کې ډیر کم نفوس لرو ټول افغانستان کې د سی وی نیول ما سره کو داعش هم دغه شي کړه کده د پروژه ختم نه کیم امریکا د هغه تر څنګ ګرځېدې سب کراتویس د داعش پر وړاندې مبارزه کې څوک مخکښ دی افغان دولت او طالبان افغان ملت افغان روحان د موږ خني روحان لرو په افغانستان کې د سینې روحان لرو تاسې بلې دی په هوچا ډوډۍ باندې ژوندګي کې په غره کې جنگيږي کک مالا تر ترسيږي کنه رسيږي هر څوک خپل اندازه باندې کار کولی سي داسې نه ده موږ ملا صاحبان هم غواړو داعش د بین لاړ سي د پروژه د امریکا
راغه موږ سره یو واحد سره نور افغانستان کې شیشه نه ده پاتې. تاسو څنګه محکمې اعلان وکړه چې طالبان هم د امریکا یو پروژه ده او داعش هم یو پروژه ده؟ یعنې تاسو خپله د امریکا له یو پروژې نه غواړئ چې بله پروژه ختمه کړي؟ ستا نظر همدا امچام ولې امریکا که دا پروژې نه جوړول، دا پروژه هم امریکا جوړ کړی، بل چا نه ده جوړ کړی. د افغانستان کې دا پروژه د طالب د ضد نه دا یې جوړ کړو، دا یې جوړ کړو، اوس خپل یې په بلا کې ورسره پاته ده. تاسو یادونه وکړه چې افغان ځواکونه د داعش پر وړاندې مبارزه کې مخکښ دي، مګر په کابل کې په مختلفو ځایونو کې داعش مهم مشران نیول شوي، دا څنګه مخکښ دي چې د دوی تر ږیره لاندې داعش اوسي او دوی لاندې مبارزه کې مخکښ بولي؟ داسې دا یو د کوم ځای نه دغو حرکت کې یا داعش دا یا کابل ته یا بل ولایت یا بل ولایت ته ننوځي، دا حتماً یو سړی لري. کوم سړی لاس ورسره ونه لري داعش کابل ته راتلی نیسي یا ولایت ته ننوتی نیسي، حتماً یو پشتوان لري. نو روحان زموږ امنیتي داسې کلک کابل کې داسې تکسی نیولی ده، امنیتي هیڅوک ور ننوتی نیسي. دغه مشکلات ټول جوړ کړی افغانان داسې نه وایي زه یا بل یا بل، په دغه کې لاس لري. که لاس ونه لري پلار یې ننوتی نیسي. یعنی د دوی پر مابین کې داسې کسان شته چې حتماً شته که نه وي؟ ولاکه زه درته وایم، تاسې ته یو چیرې لاړ شئ، یو ولایت تر بل ولایت پلې شل پېړۍ تا تذکرې ګورې، شل پېړۍ تا اسناد ګورې، د کوم ځای نه راغلی ته، څوک یې، ته څه کارې، دا پښتنه ټول دولت سربازان دمو کوي نه یې کوي. او طالبان څنګه د هغوی مبارزه څنګه ارزوي؟ یعنې څومره بریالی دی داعش پر وړاندې؟ همچنان لکه افغانستان دولت غواړو هر څوک خپل منطقه کې حاکم ده، طالب په خپل منطقه کې حاکم ده، ورباندې داعش باندې. موږ افغانستان دولت واحد دولت سي، موږ ورباندې بیا دوه چنده حاکم یو. د دوی په ساحه کې معمولا داعش حضور لري او هلته د داعش مشران هم نیول شوي دي او دوی هم د داعش سره په جګړه کې روان دي. یعنې بعضې سیمې داعش له دوی نه نیولې دي، او که د دوی په ساحو کې داعش پرې توانېدلی دی چې ځان ته پټنځایونه جوړ کړي. حکومت د طالبانو هغوی نه پرېږدي داعش خپل منطقې کې، جنګ هم ورسره کوي، خپل منطقې نیم شړي. هغوی یا واحد لري که خاین سړی ګیر که غلطې ادامه نه یې پرېږدي. مګر عملا د دوی په ساحو کې داعش حضور لري، عملا دوی ورسره په جګړه بوخت دي. هلته بیا څه لامل شوی دی؟ دلته په حکومت کې خو تاسو د فساد یادونه وکړه، او دا چې دوی سره داعش سره بعضې کسان دي چې ارتباطات لري او قصد نه راولي، هلته یعنې طالبان ضعیف دي، نسي کولی داعش سره مبارزه وکړي؟ که د هغوی په منځ کې هم داسې کسان دي چې عملا له داعش سره همکاري لري؟ حتماً هغوی منځ کې جاسوس نه وي، هغوی راتلی نه شي په هغه ولسوالۍ باندې، هغوی هم دغسې جاسوسان لري لکه داعش. ډېره مننه الحاج عبدالرحیم ګردیزی، ډېره مننه چې په دې خپرونه کې مو له موږ سره ګډون وکړ. قدرمن لیدونکو، د نن خبره تر همدې ځایه، تر دې چې یو ځل بیا موږ ستاسو په چوپړ کې حاضر یو. ښه وخت ولرئ. په پاک څښتن مو سپاره.